افغان خاوره او د پاکستان تیری او نوې هڅه. پاکستان ته ولې د واخان نیول مهم دی؟ پاکستان تازه څه پیل کړي او په کومه هڅه کې دی؟ طالبانو ته څه کول پکار دی او خلکو څه غبرګون ښودلی؟ دا ټول مهم جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. د افغانستان په شمال ختیځ واخان کې د پاکستان لخوا د افغانستان په خاوره کې د سرحدي نښو د جوړېدو په اړه په ټولنیزو رسنیو کې د ویډیوګانو له خپرېدو وروسته دې موضوع پراخ غبرګونونه راپورته کړي. د افغانستان د پخوانۍ ولسي جرګې یو شمېر غړي چې اوس له افغانستانه بهر آنلاین غونډې کوي، له طالبانو غواړي چې د پاکستان د دې مغرضانه حرکت په وړاندې ودرېږي. د افغانستان د جمهوري غوښتونکو خوځښت هم یوه اعلامیه کې لیکلي، پاکستان په افغانستان کې د یوه کمزوري تر لاس لاندې او تابع واکمنۍ په رامنځته کولو سره د نورو شومو غوښتنو تر څنګ مخامخ منځنۍ اسیا ته د لاسموندنې لنډه، اسانه او وړیا لار غواړي. یوې ویډیو کې چې په ټولنیزو رسنیو کې خپره شوې او دقیق وخت یې معلوم نه دی، یو شخص چې ځان طالب معرفي کوي ادعا کوي چې پاکستان د افغانستان په شمال ختیځ واخان کې سرحدي نښې جوړې کړې او د افغانستان خاوره لاندې کړې ده. نوموړي کس ویلي د اسلامي امارت مجاهدین سیمې ته راغلل څو دا له نږدې وڅېړي، که په آرامۍ وشي ښه تر ښه، که ونه شول بیا که په زور هم وي موږ به خپله یوه لویشت خاوره چاته ورنه کړو. په یوه بله ویډیو کې ښکاري چې یو شمېر وسلوال کسان همدا نښې چې د پاکستان نوم او د 2021 کال نیټه پرې لیکل شوې ړنګوي. له دې نیټې داسې انګېرل کېږي چې دا سیمتي نښې په 2021 کال کې جوړې شوې، خو معلومه نه ده چې دا کار د جمهوري نظام له سقوط مخکې یعنی د اګست له 15مې وړاندې شوی که وروسته. موږ په دې اړه له طالبانو رسمي نظر وغوښت، خو ویاند یې ذبیح الله مجاهد او د دفاع وزارت ویاند یې عنایت الله خوارزمي ځواب رانه کړ. خو څو ورځې مخکې د طالبانو د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور د طالبانو ملي ټلویزیون سره په مرکه کې په واخان کې د پاکستان لخوا د تاسیساتو د جوړولو موضوع رد کړې وه. په واخان کې د افغانستان په خاوره د پاکستاني تاسیساتو موضوع وروسته تر دې توضیح شوه چې د پخواني جمهور رئیس حامد کرزي مخکني د دفتر رئیس کریم خورم په خپله ټویټر پاڼه ولیکل، پاکستان په اصرار او په تکرار له ولسمشر کرزي غوښتل څو اجازه ورکړي واخان غوڅ کړي او تاجکستان ته د تجارت لپاره سړک وباسي، خو نوموړي تر پایه ونه منله. ښاغلي خورم زیاته کړې اورېدلي یې دي چې تازه دا غوښتنه له طالبانو هم شوې، خو د زیاته کړې لومړی دا کار د افغانستان ترانزیتي اهمیت کموي، افغانستان منځوي کوي او دویم د افغانستان د ټوټه کېدو خطر منځته راوړي. په ورته وخت کې د افغانستان د ولسي جرګې یو شمېر غړي چې اوس له افغانستانه بهر آنلاین غونډې کوي له طالبانو غواړي چې د پاکستان د دې مغرضانه حرکت په وړاندې ودرېږي. د جرګې پرون ناوخته په یوه خپره کړې اعلامیه کې چې یوه کاپي ازادي راډیو ته رسېدلې لیکلي، د افغانستان ملت په خپل قلمرو کې هیڅ هیواد ته د تجاوز او سرغړونې اجازه نه ده ورکړې او په وړاندې په قاطعانه توګه درېږي. په دې اعلامیه کې د طالبانو غوښتل شوي چې د پاکستان د دې مغرضانه حرکت په وړاندې ودرېږي. د افغانستان د جمهوري غوښتونکو خوځښت هم نن سهار په یوه اعلامیه کې په دې اړه خپله جدي اندېښنه وښوده او زیاتوي په دې اړه د هر راز داسې یو اقدام مخالفت کوي چې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا او لویې ګټې زیانمنوي. په ټولنیزو رسنیو کې خپرې شوې تبصیرې هم ښیي چې پاکستان غواړي د افغانستان په سیمه کې د تاسیساتو په جوړولو سره واخان تر سینې لاندې او د چترال او تاجکستان سره اقتصادي کواریدور جوړ کړي. د اقتصادي مبصرینو له انده پاکستان په دې کار سره غواړي د منځنۍ آسیا هیوادونو ته اسانه او ارزانه لار پیدا کړي.